دا دوم ملګری ټول شروع دي دا روډي په خښه وخت دا ستره پاره دا وخت دا روډي روډي می شیر نه ورکلا صرف سا راته را پات دي یا نماز دے ماز بو ته سره نو مکی د سین په غاړه راز جانا نا کړو بيوړ ما خام دے دا نورستان کم دیش کلینیک امبولانس متاسفانه تورالل اوس امنیت راغلې دي په افغانستان کې خلک ګډ ګډ ته ځي چکر لپاره او باید دا لار حتمي او لازمي جوړه کړي موټر اول اوسه چیک شي وی کتم چې موږ نه موټر وکړو او دا چې اوسه دا پنجاب لګي دا خړا دې چې بدل توبا چې خپل نه غلا پردي ترم چې بس تیار دی ګونه دی خو ته صرف دغه پورې تراش تور خمه پورې او تور خمه پورې به نه وخت زه